बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। موږ باندې په دې لیکچر کې دا एक्सरसाइज 3.3 اخیری لاست کوېسچن کو 3 نمبر find the logarithm of the following numbers. د دې نمبرز لوګریتم معلومول دي. صحیح ده. with the help of characteristic of mantissa. صحیح ده. دا کوېسچن لیکو نو بیا سولوشن طرف ته راځو. پہلا کوېسچن نمبر 3 کې پہلا پارت موږ سره دی logarithm معلومول دي د څه 2 4 7 6 د دې logarithm معلومول دي 2 4 7 6 ٹھیک شو. موږ پریویس کوېسچنو کې کوېسچن نمبر 2 کې logarithm معلوم کړی دي د نمبر with the help of characteristic of mantissa. صحیح شو. دا لاست کوېسچن دی. دې سره به چې کوم دی نو د سټوډنټس ریویژن نور هم وشي. پہلا مونږ چې کوم دی نو کریسټریسټک معلوم کو. صحیح ده. دې کریسټریسټک پر څه برابري مونږ سره دی کې نمبر اف ډیجټس چې دي دلته ډیسیمل پوینټ دي. صحیح ده. د دې نه لیفټ سایډ ته مونږ سره نمبر اف ډیجټس څومره 1 2 3 4 څلور نمبر اف ډیجټس دي. صحیح ده. نو کریسټریسټک په مونږ سره څه برابري نمبر اف ډیجټس دي څلور دي. نو دې نه به 1 ماینس کو equal to 3. دا د دې کریسټریسټک شو. اوس مینټیسا معلومو. مینټیسا چې دی هغه به مینټیسا موږ د دې چې د لوګ کم ټیبل دی د هغې نه معلومو. صحیح ده. نو موږ به په ټیبل کې به 24 وګورو. ټیک شو. بیا به 7 کالم موږ چک کوو. دا لوګریتم ټیبل شو موږ سره. صحیح ده. دې کې به موږ راواړو 24. دا لوګریتم ټیبل شو. دې کې دا چې کوم دی دا موږ سره 24 شو. صحیح ده. دا 24 شو. اوس دې کې بل ډیجټ دا 7 دی. صحیح ده. نو موږ به دلته کې 7 کالم ګورو. دا موږ سره 7 کالم راغی. ټیک شو. نو دا به موږ دې کالم کې به ډاون راشو 24 ته مخامخه. دا به موږ سره دا ویلیو رااله. صحیح ده. 3927 ویلیو رااله. ټیک شو. دا اوس دې کې لاست ډیجټ چې دی دا 6 دی. نو دا 6 چې دی دا به موږ په مین ډیفرنس کې ګورو. ټیک شو. دا موږ سره مین ډیفرنسز دي. دا وګوره 1 2 9. دې کې دا 6 نمبر ډیجټ چې دی دلته موږ سره 6 دی. نو مین ډیفرنس کې دی 6 ته ولاندې موږ راشو 24 ته وګورو چې مخامخ څه دي. دا 24 ته مخامخ دلته کې موږ سره 11 دی. صحیح ده. اوس دا 11 به موږ د 3927 سره 8 کو. ټیک شو. دا به موږ سره مینټیسا وي. نو 3927 سره چې 11 8 شي نو دا به موږ سره راشي 39 او 38 پر راشي. صحیح ده. 3938. ها پوینټ په لګي دلته. صحیح ده. مینټیسا معلومو. دا به موږ سره 3927 دی او پلس هغه 11 چې کوم مین ډیفرنس دی. ټیک شو. دا دې سره 8 شو. نو دې نه موږ سره راشي 39 پوینټ په لګي او دا به شي 38. دا موږ سره مینټیسا رااله. ټیک شو. اوس موږ سره لوګ برابري د 2476 equal to دا کریسټریسټک. صحیح ده. او دا مینټیسا. نو کریسټریسټک موږ سره 3 دی. بیا به پوینټ ولګي. صحیح ده. دا کریسټریسټک په دې سره 8 کیږي. صحیح ده. چې دا 8 شي دا به شي 3 پوینټ او دا مینټیسا به ولګو 3938. دا موږ سره د دې لوګریتم راغی. دا اوس موږ د کلکولیټر په تھرو چک کوو چې آیا دا موږ کوم لوګ ویلیو راخ دا ټیک ده او که نه. دا شو لوګ 2476. د دې ویلیو موږ سره رااله په کلکولیټر کې 3.3937. ټیک شو. او 5 دلته رااله 3.3938. دا چې راونډینګ اپ ډیټا کو دا 5 راونډینګ اپ ډیټا وشي نو دا 7 چې دی دا 8 شي. صحیح ده. زموږ ویلیو کریکټ ده. ټیک شو. کوېسچن نمبر 1 موږ سالو کو. اوس په کوېسچن نمبر 3 کې پارت 2 موږ سالو کو. پارت 2 کې موږ راکړی چې log 2.4 معلومول دی.
موږ پهله کریکټریسټک معلوم کوو. کریکټریسټک به موږ سره د څه برابري د ډیسیمل پوینټ نه لیفټ سایډ ته 1 ډیجټ دی. صحیح ده. نو د ده کریکټریسټک به څه شي 1 minus 1 equal to 0. اوس په د منټیسا معلوم کو. نو منټیسا چې دا هغه به موږ د ټیبل نه وګورو. ټیبل کې به موږ وګورو 24. دا ټیبل دی موږ سره. ټیبل کې دا شو 24. صحیح شو. او دلته بس 0 دی. نو 24 چې 0 کالم کې موږ چک کو نو موږ سره به دا راشي 3802 به راشي. صحیح ده. دا به منټیسا شي 38. ها 0.4 لګي 3802. اوس به موږ سره log 2.4 دا به څه برابر شي. موږ چې د کریکټریسټک او منټیسا به ایډ کوو نو کریکټریسټک خو 0 دی 0.4 لګي دا به شي 3802. صحیح شو. اوس په دا موږ د کلکولیټر په تھرو چک کو چې زموږ د انسر کریکټ دی او که نه. نو دا به موږ شي log of 2.4 دا موږ سره راغی 0.3802. 0.3802. صحیح شو. زموږ انسر چې دی دا کریکټ راغی. ټیک شو. بل کوېسچن به ورپسې موږ وکړو. log سویم نمبر دی دا 3 نمبر کوېسچن ورپسې بل موږ کوو. log of 92.5 معلومول دي. د دې کریکټریسټک په پهله پوینټ کو. کریکټریسټک د پوینټ نه بعد دې سیټ ته څومره ډیجټس دي 1 2 ډیجټس دي. نو 2 minus 1 equal to 1. کریکټریسټک 1 راغی. اوس په منټیسا وګورو. منټیسا به موږ د ټیبل نه وګورو. صحیح ده. 92 به وګورو او کالم 5 په چک کوو. دا موږ سره ټیبل شو. دې کې به موږ 92 راوباسو. صحیح ده. 92 دا شو موږ سره 92. دا 92 شو. صحیح ده. اوس په 92 کې بیا 92 او 5 دی. نو 5 نمبر کالم به چک کړو. دا کالم نمبر 5 شو. صحیح ده. دا چې موږ ډاون راشو. صحیح ده. 92 ته مخامخ. ټیک شو. نو 92 ته مخامخ چې دی دا 5 کالم کې دا به موږ سره راشي. صحیح ده. دلته 96 او 61 دا نمبر دی. ټیک شو. نو دا د دې منټیسا شو. ټیک شو. 96 61. نو منټیسا منټیسا کې پوینټ نو 0.4 لګو دا به شي 96 61. صحیح شو. دا منټیسا شو. اوس په مونږه د دې log به څه برابر شي. log 92.5 به څه برابر شي. دا کریکټریسټک او دا منټیسا به ایډ شي. نو دې نه به موږ سره راشي 1.9661. اوس موږ چک کوو د کلکولیټر په تھرو چې آیا دا انسر موږ راوخو دا کریکټ دی او که نه. نو دا موږ سره log of 92.5 دې نه راغی 1.9661. 1.9661 زموږ انسر ټیک دی. صحیح شو. بل کوېسچن ورپسې وکړو. 4th نمبر log of 482.7 معلومول دي. پهله به د دې کریکټریسټک معلوم کو. کریکټریسټک په موږ د دې څنګه فایند کوو. دا ډیسیمل پوینټ دی. د دې نه لیفټ سایډ ته ډیجټ څومره دي 1 2 3 ډیجټس دي. نو 3 minus 1 equal to 2. دا کریکټریسټک شو. اوس منټیسا به موږ معلومو. نو منټیسا به موږ د دې ټیبل کې ویلیو چک کو. ټیبل کې موږ 48 وګورو او بیا به کالم 2 چک کوو او مین ډیفرنس 7 به موږ دې سره چک کوو. صحیح ده. اول به 48 وګورو. دې کې
دا 48 شو صحیح شو بیا به دې کې 2 نمبر کالم چیک کوو دا 2 نمبر کالم دی نو 2 نمبر کالم 48 ته مخامخ راشو ٹھیک شو دا به راشي دا 48 شو او دا 2 نمبر کالم شو دلته به راشو 48 ته مخامخ دا به دا 6830 دا به راشي 6830 ٹھیک شو بیا بولا مین ډیفرنس 7 چیک کو ٹھیک شو 7 کې مین ډیفرنس څومره دا دې طرف ته دا مین ډیفرنسز دی ٹھیک شو چې مین ډیفرنس کې موږ 7 نمبر وګورو نو دلته به موږ مخامخ راشو 48 ته صحیح شو دا 48 ته مخامخ چې کوم دی دا 6 ډیجټ دی صحیح دا په 7 کالم کې مین ډیفرنس ټیک شو دا 6 په مونږه 8 کو دی نمبر سره دا 6830 دی 30 او دا 6 چې ور سره 8 شیندا به 68 0.4 لګومنټي سره بس مونږ سره برابر شي دا به شي 6830 او پلس مین ډیفرنس دا 6 دی مونږ سره به منټي سره برابر راشي 6 8 او 36 دا منټي سره رااله اوس په مونږ سره د دې لوګریتم د دې لوګ به څه برابر شي د نمبر 482.7 equal to دا کریسټریسټک او منټي سره ایډ کوو دا کریسټریسټک دی دا منټي سره دا چې ایډ کوو نو 2 به شي 0.6836 دا به راشي ټیک شو اوس په ویریفای کو log 482.7 دین راغی 2.6836 2.6836 زموږ انسر کریکټ دی